او شهزاد محمدی دلته همدغه اکیډمی کې شهزاد نه شهزاد موسره نه پاتې شهزاد بیسیکلی چې کلنه کو دی رشید خان په حق لبانی او د افغانستان پیرس او دا واسه دا 2008 نه موسره نه بي شو ګلبدین شو سمشنواری شو حمید حسن شو نو دوستانو دغه اکیډمی ده نو کوم کې رشید خان نو بتر سره کړول دوه نیم کال تقریبا دوه نیم د کډری کال همدغه اکیډمی کې راتو دلته به پریکټیسونه کوله واغلته او دا نه د الله په نوم باندې ورته ویلل کېږي رشید خان به ډېر خم پیم ځنې او ده ورته ویلي ورته یعنې ته د افغانستان ټیم ته وتلی شې نو موږ کوشش کوو چې هغه تاسو سره ومغږوو او نور تاسو دغه اکیډمي کتلی شئ ډېره مشهوره د پېښور ټول ټول نه مشهوره اکیډمي ده او دلته ما یو څو هلکانو سره خبرې هم وکړلې دوی هم وویل یعنې دلته د افغانستان زیاتره لوبغاړي همدغه جینوتي دي یعنې مخکې همدغه اکیډمي نه مخکې وتی دي چې په دغه کې رشید خان او همدغسې محمد نبی حامد حسن دا هغه لوبغاړي دي چې همدغه اکیډمي نه وتی دي او بل دې کې د افغانستان د انډر 19 والا دا انډر 19 هغه تېر کال چې انډر 19 وو هغه ډېر پلیئرس همدغه اکیډمي کې یعنې کرکټ به زده کوو او بل شفیق الله شفق دا ټولې لوبغاړي چې د افغانستان دي همدغه اکیډمي ته به راتلل نو موږ کوشش کوو چې هغه سره خبرې وکړو نو تاسو همدغسې موږ سره اوسېږي نو دوستانو نن به زه تاسو ته د دغه اکیډمي هغه مشران چې کوم دي هغوی به زه تاسو ته وښیم چې دا یو شفیق لالا ده چې ډېر مشهوره کوچ ده د دغې اکرم ډاکټر نثار محمد نثار ده چې دغه اکیډمي یعنې مالک یې ده د دې نو تاسو به زه تاسو ته وښیم د دغوی په اجازه باندې دغه اکیډمي خلاصه شوې ده نو راځو اوس د دې نه یو څو سوالونه کوو د رشید خان په حق لبانی او دې کې د دې اکیډمي کې څومره کسان چې کوم دي یعنې دغه اکیډمي نه وتي دي هغوی به زه تاسو ته چې خو دوی وایي چې دوی نه ډېر زیات کسان وتي دي خو زه به تاسو ته هغه مین مین کسان خاص کر دی افغانستان کسان به زه تاسو ته دغه محترم کوچ به زه تاسو ته به وښیم چې کوم کوم کسان دی کوچنګ نه وتي دي نو راځو تاسو طرف نه اول خو به زه تاسو نه تپوس کوم چې دغه اکیډمي نه یعنی څومره ټایم کېږي چې دا اکیډمي جوړه شوې ده او دا جی دا دا پریمیسس کوم دی اسلامي کالج پریمیسس دی او دا 2008 کې جوړه شوې ده او ماشاءالله نثار صاحب هم دا اتفاق سره دلته ناست دي دا د دو په اجازه جوړه وه دو په مینه او د دو په سوچ او د دو په دغه باندې دا جوړه وه چې کوم زموږ روان کلی چې هغو ته موږ کم سه کم داسې فیسلټیز ورکړو چې هغو خپلې لوبو طرف ته راشي بجای چې هغه نور سیزونو طرف ته لاړ شي نو مین دغه چې کوم دی نو هغه نثار صاحب دی نثار صاحب دغه رن کړی دی او بیا چې څومره اسلامي کالج مینجمنټ دی څومره دغه موږ همیشه سپورټ کړی وو او د هغې د وجهې چې ډېر حده پورې د پاکستان پیر چې کوم تاسو ګورئ او ډېر چې کوم د افغانستان پیر ګورئ خو دې اکیډمي سره واسطه خامخا پاتې ده نو راځو د افغانستان رشید خان باره کې یعنی ما ډېر زیات اورېدلي ول کنه چې تاسو اول ځل چې راغلی او کنه تقریبا دوه نیمو کدرې کال دلته دې اکیډمي کې وخت تېر کړی نو تاسو ورته ویلي وو چې ته دې هغه ته وتلی شې یعنی افغانستان ملي ټیم ته نېشنل ټیم ته تاسو تللی شې نو یاره دي دا لکه پلیر څوک لیدلی نه شي یا د پلیر چې خپله سنې وي نو څوک لیدلی نه شي ټیلنټ خو صرف دومره وه چې موږ ورته دومره صرف فوکس کوو چې هغه لکه موږ ټیلنټ ولیدلو نو دلته د دوه افغانستان یو کیمپ لګېدلی او د سینیر ټیم نو هغه ته موږ چې تاسو یو پلیر پسې ګرځي خو دا ډېر ډېر ټایم خو دغه دې نه ما د ښه پلیر نه ښکاري نو هغه هم د خدای ولې عزت وکړي چې دا څومره مینجمنټ د هغو ویټې ورکړو او بس دا دې روان دی ښه ماشاءالله ورلډ کلاس پلیر دی او د دې نه علاوه دغه نور دلته د افغانستان څومره پلیئر هم دې اکیډمي نه یعنې وتي دي که موږ وګورو د افغانستان پخواني افغانستان پلیئرس او دا واسه دا 2008 نه مو سره نه ده دا مو د ډیر وخت نه یو ځای یو لکه یو کلب کې موږ پاتې شوی یو کلب نه د ټولو لوبه کړی هغې نوم به شیرین مار کرکټ کلب چې هغې نه به دا نبی شو ګلبدین شو سمشنواری شو حمید حسن شو دا ټول اظهر وګوره ټول چې وګورئ که نه دا ټول هلته نه لوبه کړې ده نو دا بالکل کو څوک دا وایي چې د افغانستان کرکټ به موږ پوره کړو د پاکستان د نوم نه بغیر زما خیال دا به زیاتې وي بولې چې د افغانستان په کرکټ کې چې څومره کنټریبیوشن د پاکستان دی نو دومره باید خلک به کوي د چا په ضد به کوي او که انډیا نه لګیا ده د پاکستان په ضد یې کوي خو اصلي خبره دا ده چې هغه هم دومره مینه کوي موږ سره او دومره مینه ورسره نه موږ کوو نور کو د سیاسي هر یو واسطې راځي یا څه مسلې راځي خو اصلي خبره دا ده چې یو بل موږ اوس هم ډېر احترام کوو ډېره مینه کوو او موږ په افغانستان باندې ډېر خوشحالیږو چې هغه لوبغاړي مخکې لاړ شي ښه کرکټ وکړي زه دا اوس هم وایم خو د افغانستان کرکټ کو چېرته د دې نه نور هم زیات فوکس شي او لکه په ایمانداري کار وکړي سلیکشن نور په ایمانداري وکړي نو دا ټیم به ډېر تیزي سره ډېر بره لاړ شي
خدا خوشو دی افغانستان پلیئرز اوس دی پاکستان کوم لا پلیئرز دل ترازی یعنی دی اکیڈمی کی یعنی دا لکه اکیڈمی سی کم دغه وی دای کو یو ایج لیمټ ضرور وی او زم یو نت دا سی دی چاغي کی غسیلر پلیئرز هم راضی وغه د افغانستان بو پروز پاروس وړ او نه برابر راضی نه راضی نه نه برابر ولې بور فان او بور فان یعنی مسئله او تجوری او شهزاد محمدی دل ته هم دغه اکیڈمی کی شهزاد نه شهزاد مو سره نه پاتې شهزاد بیسیکلی چې کم دی نو هغه سنکو کلب هغه دا غي سره نہ شہزاد دلتا ہے کو بیا میڈیا وی یا کڑے نہ جی آغا ودی دلتا نہ جی دلتا نہ دیر اگلے بل جی زدا تے خبر کو ما شہزاد والے سر ہر سچ دے او آغا وقت ای آغا افغانستان لو بکڑو جا افغانستان چا پی جن دوم نو زیم چ ہر سکی خودم رزت اگے تم ورکول پکار دی ونن سمرا کنٹریبیوشن دا افغانستان پر کرکٹ کے نورو پلیئرز دے دا غنا زیاد پگے دا شہزاد کتی وینو کو دا پختنو سمرا خدمت دی اکیڈمی کڑے دے اور دی سارا گدا اسلام کالج سمرا مینجمنٹ اور سمرا دغه پکیات کی اور دادا نثار صاحب سوچو دادا نثار صاحب سوچو جرا دم یو داسی او دغه ڈیولپ کو چې زم دا پختانه مخ کلاټ شي زما خیال ہے چې دا زیات کریڈٹ بدا نثار صاحب او دا څنګه دې دا دلته قوتم دا واړو واړو دا الکان راځي کنه دې دې څنګه دې یو پلیټ ته سمرا یعنی سمرا ګنټي پریکټس کول پکاري کنه واړی پورا ٹریننگ کے فزیکل ٹریننگ فٹنس بس کرکٹ راشی اور کرکٹ تو سمرا فوکس ایک مال سمرا محنت اور سمرا فوکس کرکٹ تھی مگر ڈھیر سر مت کھلاڑی ہو بیا داشے دے ہر یو کوچ ہم سے نہیں شروع ہے وہ پلیئر کے چلتا نیا 60% نیشنل ٹیلنٹ نہیں نو دا 40% کے بیا سے آگے کنٹریبیوشن سیدھا کوچ اور سر آگے فیسلٹیز کنٹریبیوشن سی نو کا پلیئر مکھ کھلاڑ سی وہ اصلی خبر ہے کہ پلیئر پل محنت نہ کی نہ کوچ سوکھ سکو لے سی نہ بولے اکیڈمی سکو لے سی پلیئر یہ پل سے نہیں کرنا اس عمل نہیں شکو لے اکرام زم جی آخری پلیئر دے ایکم ٹیسٹ پلیئر دے اس اکرام عام لوگ پروڈکٹ دے افغانستان ادارہ کا معشوم والی نا منصرہ او دام جو کڑے دے دو دوستان اس بزت اس تے بل دغه اکیڈمی سے چا یعنی 62 ورتے ہے دا نثار محمد نثار بزت اس تو ہے من دغه بزی اکیڈمی بارے کی بتا سکتے ہو خبر ہو کہ دا اکیڈمی څنګه دوی یعنی کوم وخت کې ډېر مشکلات سره دی مخ شوی ول دا اکیڈمی جوړ کړي د ډېر ځات لوک غاړي او ډېر غټ غاړي کړي دي یعنی دې نه ډېر خپل لوک غاړي دې نه راغلي دي افغانستان دا یو افغانستان او د پاکستان نېشنل ټیم ته مشکلات یعنی تاسو هغه وخت ټایم کې تاسو ته مخ باندې راغله او څنګه هم دا سوچ وکړه چې دلته به اکیډمي جوړ کړم او دومره خدمت هم یعنی پاکستان ته وکړه د پاکستان نېشنل ټیم ته او ډېر لوبغاړي یعنی ډېر پلیئر هم تاسو هغه ته په ګوته باندې ورکړل. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زه تاسو ډېر مشکور یم چې مالم راغلم زمونږ شفیق لالا ما خیال دی زمونږ فزیکل ډایرکټر سره مشورہ وکړه هغه ماته چې جی یو داسې کې دی پکار دی زه په خپل خو سپورټس مین نه پاتې شم خو هر سپورټس خو په شوق ګورم لکه دغه د پورې ګورم چې دلته لالا رفیق ته لی یو کې هغه کې نو ماته راځي چې تایم پر کو نو ما دې ماته څه نه پاتې ما هلو به مو نه خو په یو کې په ارسه لکه شروع نه زما دا شوق دی بل دې دا شوق وکړو چې د موجوده او د ماشومان چې یو داسې وخت دی داسې وخت دی سپورټس وکړو لکه سپورټس هم د ژوندۍ د پاره ډېر خوښ دی چې یو هم مایند وي ښه سپورټس وي ښه مایند دی ښه مایند وي ښه سړی به ته جوړېږي بل د نشو نه د بډو سوساټۍ نه بچي موږ دا کوشش وکړو چې یار یو اکیډمي داسې جوړ شي نو دا واړه ماشومان لوی چې څو نه وي که نه چې دلته راځي نو اعلی اعلی دري ماشاء الله دا اکیډمي ښه اسټبلش کړه او تاسو وینئ چې کله افغانستان دی کله پاکستان دی ښه پلیئر دلته نه ووتل او دوی ورسره ماشاء الله ښه خواري کوي او بل اسلامي کالج ګوره چې څه فیسیلیټیز تاسو وګورئ دا اکیډمي کې چې څومره فیسیلیټیز پاسبل دي نو موږ ورته ورکړي دي او ان شاء الله نور هم کوشش کوو چې ګوره په مخه لاړه شي او دا زموږ خواهش دی چې دا زموږ ځوانان وخت ووځي ماشاء الله نن سبا او کرکټ یو داسې ګیم راغی چې ایکسپوژر هم ډېر زیات کیږي ماشاء الله پایو سره هم پکې کیږي نو دا ډېره خبره ده اکیڈمی نورم شتا روزہ ہوئے کہ باقی ما خیال دے جدا ہے کہ اکیڈمی
بار لیول چې وګورئ په پاکستان کې څه کې مینه دا په شان ده او ان شاء الله په مخه ځي او خپل او دا اکیډمی خود پیښور ټول نه یعنی مشهور اکیډمی هم دغه چې نه پیښور کې میرا خو اکیډمی نه مخه کنه مت کما دې ته پاکستان لیول باندې کتاب بالکل دا سه اکیډمی دا سه ماحول او دا سه ټریننګ ما خیال نه دی دلته تاسو هر لحاظ سره وګورئ دې سره دغه کوچز وګورئ دا فزیکل سکسس وګورئ دا خوشحاله بس ډیره مهرباني تاسو ډیره مهرباني.